एलका देखो रशा देखी तेल वाचा पर नंबर क्यों उतरेगा चिकन दे दो उतरेगा उमा अगर देने नंबर शुरू की तेल वर्ता वाचे वाखर तो शेरे निखान फेरे बच्चो हमेशा याद साथ दा दुनिया फानी दुनिया दा पाते दुनिया दा हमेशा दाला जिक्र कवई आखिरत फिकर कवई हक अल्लाह हक वकील साहब जी समंदरी तो तुम रचावर कुछ जमा खिलाफ अदालत समंदर खान यो गरीब सड़े दे खान और मुकदमे चरोल तो गरीबा नानो तो वस कार दे पटवारी खान जी दाद जवारे दाड़ी पिंजल एक रुपए दी वकील साहब ने तो पास ही खबर उस उपन पे गुन माता वक किला लग गया था हां अलका मुंशी ना प्लाव दे जे ताक लग गई दा गुंगे दरो हुई खान जी जिद सन पेंस अट मुंशी मुंशी मिर्ज़ा खान डायरेक्ट बगम जुमा पास खान जी टूल मर मस्ताज खिदमतों ने कर दी और उस्ताद फ खिदमत के में सर वेख यार खान मुंशी दे जहान बदाम सड़े दे गवायम चल में दे यार ये जिता सोए नो मौमनल तो आ कने डबल खोर सुद खोर तास हो कल खान जी सुद हराम दे खुप मुंबा ने हलाल दे जगा चिमुं खल कुल नख दे चग दे पैसे और कहूं और खान दाद सुद पूरा पैसे में दखल को न वसूल के
نام منم ڈبل خورا الکا منشی الکا مچت کو زما پہ کون کی جمع حق اللہ حق اللہ دنیا پتا ماشو چی سوک نازی گی دا نن تماشا دا سبای ندا سبای ندا حق اللہ حق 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 خلش آمدن با بخلش یہ تونہ کے بے بخل با رشتیات را خیلی خانا رشتیات را خیلی او سو وقتا مسلمان چا یا بارمان کے حق اللہ السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام بخیر ماسٹر صاحب خیر ہو خیر جی تماشو میرا واسطے دے یتیم دے اس سو کے نشتا او سبق سره ډیر شوق دے جی ما کتا سو د پسل د شفقت لاس کې خو دې جرب الله پاک دے ماسٹر صاحب دا خوڑے دا نیکی کار دے کی دے شه الله تعالی ما پدې نه کوي بخي نن نفس دے بچی ټول تعلیم خرچه په ما باندې او ته دادا سے وګڼا چې دادا شیر علی خان دے تو بچی تعلیم دی کولو بچی نن بستا دا حال نو دا فضل خرچہ نی پریک دا اے زمان خوگی موری زبلار پنی کہانیم او بیا مو سر پیسو سکا میری پیسی خواگ خی سڑی پی ایش شتو کی پیسی را کوا موری پیسی دا آخ ورس چما شل سر روپے در کڑی بی آخ دے سکی یعنی ایک بخت دے یعنی ایک بخت دے پشل زر روپے باندے تا زماغ نیازمین جی تا دوم را خبرے ہوگی تا شل زر روپے خونن سا بازے لگ پتیان زر من لی زائی لا دا شیر علی خان زوے دے کدے یو لگ روپے والو زائی میں اس پروا نکتا زار سا بچے منشین لگ روپے والا او خرچ چکا جی خلق کو تا پتہ ہوئے جی دا دا شیر علی خان زوے دے وا پلارا وا زندہ باد زندہ باد پلار دیوی نستا گنتا دا لگ با ستا دا لاسا دیر زیاد خرابی گی دا شیر خان پلارا یا بغبر یا ساتا چی بیا با تا دیر زیاد پیمانے دیر زیاد پیمانے خو تیر شوی وقت بیا پلاس نرازی غلی شاید نسیت خان لوری ما چرم دا وقت پروانا دا کری وقت دا ما غلام دے دا وقت بادشاہ تمرا قبر مکوا زکچی اللہ تعالی قبر کول والا چرم نہ خوخی لا قبر نہ دے ما تا اللہ تعالی دولت را کڑے دے رے دے جدا زوی میں پکڑنے میں گڈی کیا Thank you.
موراره جړما تنن نفس پا صرف او صرف شیر علی خان جاری بس انتظار کوا چې د دې تر سزا دې ختم شي بیا ګورا چې زدل په شیر علی خان کمې لوبې کوم زمانم کمر خان دے کمر خان اوز دشمن دا کمر رار خارو یرا منم دی منشی دیر اقل من سڑے اے پٹواری استاد اگر رحمان بابا ویلی دی وی اقل سکه رحمان بخت خشا او اقل من د بختور غلامان دی من د سن پنسټ نه مونږ شتو کوم ولا کم پکې سي جوړ کو دا څه څنګه لاس کوم ته یا مونشي مونشي پارام کې نه سکیا پٹواری ته تو غره د پدی عمر کې د شیر علی خان نخرې راخستی ځان نه شیر علی خان جوړای شیر علی خان خو خدای پاک یوازې پیدا کړی دی او قسمت پی ڈیر زیاد میرا بانے رہے یارانو ڈیر زیاد یہ رسی دی ہوئے جبان خانہ دا بلا بچے دے پیسے پی دا سی راوری گی چھ گودامون دا نوٹنو نڈک بولوے تا کو ما تا ڈیر لوئی شکایت ملو شوئے دے چھ تا پوڑو کے داود سر اٹھے گوانے نے ملاوے خبر دا خان جی چھ پا ملاوٹ پان دے دا مل بدنامی کی گی او بلا خبر دا جی چھ خلق دے خلق کو لخدے خونہ ورانے کی زر خلق سکو ماں تا پیسا پکار دا پیسا کالا نیو کارا مئی کنن نفت پا ملاوٹو لکو بھی چھوٹی وزیزا چلو خلق نہ جوڑے کی خلق ہوئے گھر کی خلق نہ سکو پائسا چاہیے پائسا Thank you.
अच्छे के जोड़ी करी से चल दे خیر خواڑا لیونی شیوے دے
عقل شعري ما خدا از مکه نخرسه والا جی سیب خسنو کم دلور وعده می ده او دیر زیاده مجبوری و غریبی می ده خدا یار ما خپل لور کالو خان تا پیسو دا پارا لیگلی ده او چی رور می راشی لزب دو لکه روپه تال درکم او دری لکه و بیا یومی اش پاس درکم دیکتا جی سیب دا سو گانه چی زماز مکم ستا دا چی کل دی پیسی راوڑه نبیا بدر سر ستا مکم جم دے دے او تز مکے پا خلقو خرسے مدے مخکے ہم ما پتاس مکہ خرسے کرے و خان خب پیسے دی نمیرا کرے کرو باسے چی نمی میں در کری دی انی زخو چاہتا پیس ہم نوار کو اٹواری جی خان تامونے تیار دی بلکل جی ابو تطولہ گو ہے جی خوش ہے گو لگو گو تا گو تا لگو بکا مطلب تا تب استاد اس مکی پورا پورا پیسے ملاوی گی دل تا نمو دے خوشحال لے گم ابو تا تولے گوے سلا خان دا والا روپا ہے اوزان تا پکی لکی او خشتا ہونی جنے ہو گورا ہوا دو اس کو لہتی جوان دی خوشی اسی خان کمال لے ہو تلکنو روپوز مکہ دی شیر علی خان پہ 1,00,000 روپے واپس تو بچے
مسئلہ جوڑنے کی خان تم سر ادا غم دے چسو پولیس تے اطلاع ورنی کی والے والے بڑے ملک لادا سے فولاد نشتا زما دا پارتی اتکڑے جوڑی شی اب باتی شو پولیس نو پولیس بوئی شا او زما بابا پویشا اجی خان مخ کے شتانے تا انسپیکٹرا روش کے خوئے دانا جوڑتا ایر شو چی صد شیر علی خان سوئے ما تکا دا ہر چاہتوئے تکا نولیم او دا قانون دا فرد دے چی مجھر دا بسطا بے گناہ سر بنچاب کئی فرزانی بچی شیر خان پولیس بوتلو یا اللہ زغر کشم تو بشم دا سوشو چھتکا میں خبر نظری تم ہوا گوشو یا اللہ دا سما بچی پل امان کیوں ساتھی کاکا جی تاسو شیر خان دا تانے نر اخلاص کے کنا ستاسو خو پخار کی در دیر وٹو گوڑو خلکو سر ریر خط تعلقات تھی استاد کاکا دلا سکو نن شیر خان دی زیت اور رسید او دے کتے دپلو کنے تو تارن و انجام جس تا پنکشے قدم روان شو میں سبا بچی چرتا اور رسید اس کو خوشالی کنا جو پولیس سے ماز میں پاس کڑو گے تاڑے تا بوت تاڑے تا گریشا دلا بندے مرنے دا کل جی تو پوس کھولے چھو مجرم جیل لرا وستل ډیر مشکل خبر ده خان خو بیا به هم زه خپل پوره پوره کوشش کوم کوشش نه وکیل صاحب ما ته زما زوی بار پکار دی دا ستا ډیر لوی امتحان دی زه ګورم چې ته څومره تکړه زه خو ستاسو د خپل خاورې نیم خان جی خو په دې کیس به پیسې ډیرې خرچ کړي تو فکر مه کوه وکیل صاحب چې ما ته ډیر دی ماته زما د ژوند په کار دی بس بس های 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 زړګیا ستا به یاد یا به دې هیرم سچ قدم په قدم دم تا یادوم
दोस्ती खा ना दुश्मनी ऐसे बेसल माल भी तो कड़े वाचो रे और तो तोर को तंबू बचा देखो खपन से शेर अली खान साहब जदा पल फर्द दला का मजबूर हो मां से कड़े रे अफसोस खबर हो दादा जस्ता पर वे बांधे पूरा सलोर कसान गवयान दी रसो कमा गवान बंदूबस बंद तो कम मरे देश मरे महिला चाप अपनी रोके बंद करी अश्व कलंदर आशना दा तंदर या छू और जमा मुलाकात लरा ले शेर खान आशना जोम नन खबर शुम और जे संग खबर शुम कसम मेरे पखुदे जे पदे तन बदन में और लगे दो जमा पजवंदा न दे जमा यार पावालात की दा संग की देशी سم میرے پا خودے چھ زبدا تانا پا پمونو والو زوم او تا پا تی بار رو باسم آکلا نرانا نا دا پمونو کار ندے یعنی زما پلار خوب پا خپل یاوی تمبام دے نا کار دا پیسی دے دا پیسی او زما پلار سر پیسا دی رانا اب دا کانون پا بایا واخلی قائد اعظم بابا دے تتا سلام کہے اس تو شیر خان دا قانون دا پنج نظر اخلاص ہو پاکستان منم بچے منم دے سو وکیل سے دے رہا مہربانی دے دے بول دما مور وستا انتظار کر دے مور سر ملاقات ہو کے اگے نہ پاس پر ٹنگ ٹپور کو آو اور وکیل سے انتظار نہ چوکے ٹنگ ٹپور کے بیت دس تاس پا ما دیر وی احسان دے چما یتیمی نم سہارا راکا دا احسان نا دا انسانیت فرض دی ستا
کاکا که هر سینده دی خوب آغا که زمان یو خبر خوخه دا چه دی اعتمانانو خیال ساتی اللہ تعالی دی کاکا جی سر دیر خوکی چه آغا مالو دلبر لپسر لاس کی گستو اوز بس تا او دی دلبر وادو مونگا کو شکر دی خدایا چې زما بچی په خیر خیریت کور ته راغلو او مورې دا خو ټولې ستا دواګانې وې چې د پانسیر د تختې نه راکوس کړو بچی ما ویل چې هغه مولانا راغلی راځه چې دوای خیر خو وکړو که نه تا خو راتلو ښه ده مورې مونږ لږ بار ورځو هغه په حجره کې مولانا صاحب ناستې هغې لږ ورځو ښه یار داجی ول اڑی لوبی در کی قسم پکڑے یار داجی دی پی ایچ ڈی کڑی پر دیکھا کے لاڑو خدا پا مان
سترگو بخو مارو سترگو بغل چپو سترگو بخو مارو سترگو سترگو کی تا سرا خبری دل دراز کوما تا سرا مینا بز ببل انداز کوما تا سرا مینا بز ببل انداز کوما شبنم ډېر ښه زبردست ناشتې وکړو وایه چې نن دې څو وغوښتله به درکړو سوچ وکړه خان چېرته د خپلې ژبې نه منکر نه شي زما ژبه چې کومه خبره وکړي که نه هغه د کاڼي کیرخۍ کیرخه نن وایه چې څه دې پړه راځي وایه نو نن دا ډمه ستا نه ستا د زوی لاس غواړي انعام کے مال خپل زوی شیر خان را کا خان چبو کی بیا غپورا کئی لا غینا اوڑی نا خلش شر خانا یہ وقت میں مونگ اخبر زان تک رو لے خوشو اخبر کوری سا پھینی سی جوڑو لے بابا جانی نا دیر دمی داخلے نا ہوتی خبر دوس زسر طرح سون شر خانا بس بابا جانی بس پدیر کی میں نوری خبریں نہ کہوں دا خودیر بدو شو خزانے جلالا پٹا کونچرہ کے دا بابا بھی زدی ہوگا کم مور او پلار چې خپل اولاد سره ډیره مینه کوي اکثر د هغوی اولاد ګران شي دې که د مور او پلار څه قصور دی د خدای په خدای کې د هغې هم دا یک یو زوی دی خدای دې ورته خیر وکړي دا دې څه وکړل بچې دا دې څه وکړل په ډکه حجره کې تا د خپل پلار د فیصلې نه انکار وکړو مورې زما پلار د شرابو په نشه کې د یو ډمې نه د هغې د خواهش تپوس وکړو چې کله ورته ټمې خپل خواهش وې نو زما د پلار خپې په رپېدو شوې دا هغه ټمې خواهش به اوس زما پلار نه اے پروردګارا زما بچې په خپل امان کې اوساتي Thank you.
بچی ستاسو پستر کو کیوخ کے تاز سوینم دا معمولی معمولی خبر عزت ما چوئی ستاسو مثال خدا غر دے او بیا غر بہوٹو کوٹو طوفانو خپل زیر نخوزی بچی نن ستاد دے غر پشان دے پلار ملا مات شوان شیر خان نے چیزا با کم امید دلو اپا بچے پور خاورشون نا بابا نا لالا خو نا پویا دے ما فکر پوی بشی تاسو فکر مکوئی سب لالا رازا کما او کورتا بیراوالا ما رازی چی کورتا لارشو مور بی بی آوازی دا رازی رازی چرے مادخ پل پو جونا کم ندی گنلی ایس کلم نا خو چی سما شیر خان مجید چادر سر کڑی دی مجالا موری مجالا لالا چی ہر چلتے گی زمین تانے ضرور را بلا ما جبار خانہ تاتے ہیں جبار خانہ دا سب پا سوچونے کی اٹھو بے سڑیا سدہ بادا مڈرکو نہ خودی لینے غرب شوئے گا نا یاریا اشنا سوچ میں کولو چسو دا مک حرام مک اخیرہ تمزان نا خوار کو او فیدا پیدے شیر علی خان تو رسیدہ او منگا سی لگا دا لیوانو سپو او گیو تھگی گرزو سیدی ہوئے جباریا دا شیر علی خان نمانگ دا سلو رانو فیدا و نمونتا اخوی میم زرما او طول زما یارانو و یارانو زما دا زلخ برا مکڑا ویمز و سرا دا سن پینسٹ نمونشی ما او تنخام اوزم 365 روپے دا او دا وڑو توڑا پا 865 روپے شوا او دا وڑو والا که تپوس مکی ویم پورا 65 روپے دیو شو چی گوڑا پراتا منه دا پولنی کلمی میز پوری شوی نو بیا رازے چی زو دا کمر خان را را قلندر خان اسم زما اسنا دے که زما منے کنا نو دا سکو چی دا پارٹی بدلو او دا کمر خان کمری پارٹی تزو
زمانم قمر خان دے قمر خان اوزا میش دشمن د قمر رال غړو تا سکه خان جی منگ دلتی تالا سے بد نیت نہیں راغلی منگ تالا دا دوستے لاس در کولو لراغلی خان جی دا سن پینسٹ نا دا شیر علی خان دا پارا بازیگر ایڑو خدا غم مثال دا بادرنگ دے نی خونشتا او نی رنگشتا کلانا چی تی شیر خان لارو نمونگ ٹولو دا فیصلہ اکڑا چی دن نپس پا منگستا دا پارا بازیگر ایڑو سوا خوب موشی کنا پا نی مشپم و تو اجرا شاڑا بریکوا او تالا مزان رسولی چی تاسو چی شیر علی خان سر وفا و نکران ما سره بس وفاو کئی دا خبر نه خان جی د شیر علی خان د پاره مونږ ټول عمر جائز او ناجائز کړی دی خدا غه دا یو حدث زما بالکل نه خوا چې وای منځر ما او ټول زما اوس ته وای خان جی چې دا داسې بېمانه سړی سره با څوک څه کارو کی خو زمام یو وفاو رہی د شیر علی خان بګوړو ما سره به صرف کار کوئی کار گتا را سرو نکی گنی نو بیا ماکم دیری گتی دی او پا ہرا گتا کمی سل گتی دی زکا چه زمانم قمر خان دی جی او زد دشمن دا کمر غور دی جی شاپ غزالی جی خان دا ملمانه بوز او خو ملمستی آئیو کان او خو غور زیڑ پی اخرا چه لگ غور زیڑ شی او دا کلمی تازه شی میرا خدا خان او بیا ور تا خپل خپل کار اس پا زی ور زی میرا خدا خان غزالی لگ لاف خود او پیر گانی ناری شیرالی زما استا لوبا اس کرمشوا اس کرمشوا اے تر داو گورا تر شیر خان می دل راوستو کم چه زما ډیر خوب دوست نن بدا دی میرے اتمڑی نشہ ڈبل شی کہ پسنگ کے اوپر درخت میں داورا را ناستی باورا را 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 تمہیں پخبل لار جوڑ کا کنا ولی نا ترا ولی نا ترا زخویم چی ننی در بانی نیٹ اس کما رو غدا وشو د انسانانو په دې ځنګل کې دوه زمری دي دوه یو ستا پلار شیر علی خان او بل زما تره قمر خان ستا پلار تاتا زمری و او زما زمری کلندر خان دے کلندر خان
که ادو خیارانو خبره چه ده باز ده جاله نه ده باز بچه الوزی نه ده تپوس ده جاله نه ده تپوس بچه اسی شیرخانه بچه اسی بیموده بیموده اخکاری وطرا ده پلار تر ایرانه را غلی ده خا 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 دا زکه داسی بی موده بی موده دی اسی پلار تا پکار دی چی دسی خبر اومنی او بیا تو خو دا شیر علی خان یکی آواز نیاز بین سوی آغا تا پکار دی چی ستا خبر اومنی چی ددن منی نو دا جاب اومنی نتر یواز سنیما دل بر نده دل بر یتیم غریب چانه چه زما پلار پر زی جور کرده آقا آقا سخت بی سر کرده مطرح کمکل دستا پلار بے وقوف تے خر تے چی پردون اخپل جوڑائی پردیم چر تخپل شوی دی ممتک کا خوزو ہم تر اسی دارا تو ہے بچی چی دوران مبسر آخلے دا وطر زما دا یار پی اور ڈم آبادے میں اندے اوے وادور سرکول واری وا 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 بیخی زما پشان عادتونه دی ما چه پرون ویزا لولی ده کنه بچه نو دا طبیعت می دست راو لگی خو یوا خبره می واورا ستا پا واده سمر خرچه رازی کنه نو دا تر بده کهی دا تر نه تر نه ما پلار سرا دیر پیسا دا او زما پواده و خرچم زما پلار کئی زما پلار زبا چی کوشی شوکا چی پلار دل در کنی دا ترخو دشتا کنا زما پیسا دا جا پیسا دا ستا پیسا وطرا یار خو مسرے سرگی والے گو او شیر علی خان پوشا او شیر خان پوشا اوے انگار جانے او دوہار جانے کورتا راغلی بچی یا وقت ما دکمه وقت ما زمان دکمه
لالا ما غوتا تا ترنا پوری ضرور نہ کماڑو گتلی ندی او بیا دا خانجی پما کھڈی لوی اسانو ندی چیو یتیم اولا وارث لے جون ور کڑے دے سکا خوننو ما غ یتیم اولا وارث صاحب ما نہ زما مور پلار جدا کر نہ ما کراما سوک چی بکم دالی کی خری باغی کی خپن ایک دی ستا س خیال دے تب زما پا جوندانا زما دا جیداد وارث جوڑ شے یاد ساتا دل برا چی آغا ورز بستا دا جوند خیری وزوی با کم ورز چی تا زما دا کور پا درشل قدم کی خو जी बाजी शेरखान आगो सो शेरखान आगो زهرانی دو سلمان کافر جوری Yeah.
نشو بولی تا دروغ دی تا دروغ دی تا دروغ نرشکا دی دیکھا شیری ماں تا دمکی را کری وا جگہ پا تل بڑے چوندے نپی دی ویاو خبر را پکولاو کا کنو آورا پا دل بڑی ماں دی سچلو شو قسم پخلے چی شیرے برانا چوندے نکل دی چوندے یا اللہ تخیر راکی تاسو یا شبنم پا دل بر ماں دی زندگی کری پر کم عرص چی ماں دل بریشتو شیرخان اور آ رہا جی بخبل موٹو کے لیے زور نہیں کرنا نو ببل بھائی بار لگے تیرا بیت بار سما جی تمہارا نام شیر خان ہے شیر خان تما چرم تو ہردے اگر کو پت ملے نا بچوان کی جمع سم کری مبارک شیر خانا مبارک شاہ اورے دلی می دی جس تا ضرور یہ پروا دے اسی سے پدے پوے نہ شمرا رہا چدا تدا پلار تمرا پتے والے شی دا دل بھر دا وعدہ مطلب خدا دے شیر خانہ چستا پلا پھل جائیداد ٹول دا دل بھر پر ہم لکھ رہوائی
سام را دو گوده لگا او زمان پرخ را دا نام بشی که ده سنگ بشی که ده ना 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 ना
نبه ویرات دا ماشو قیبت ولی چی داغی دا مخ خدا طول دنیا آباد دا او اے چی ماشو قپا کی نئی کنا نو قسم میری پا آغا خودی چی پا دی طول دنیا دا لہو را لگو اور خولا کی تو را را اور خولا کی تو اگا سنگت را اگا تاسی چی شیر خان خپل پلار شیر علی پچڑو سورے سورے کو امبارک شا ترا او پسلسل وار دی امبارک شا زکا من پخپل مقصد کی کامیاب شو سچ من گوختل امبارو شو وقت خوب دا اسپتال داکتران هم شیر علی خان پا گندلو باندی ستریشی ستریشی درا خلق دخولو خولو پردیسوی خلزی پر هر رکلو او پردی مینا ورکوی شیر علی خان 46 وکیلا خشوا ډیر خشوا چې مخامخ راغله ټول عمر د شیر علی خان د پاره په عدالت کې دروغ ویلې دي د هغه د پاره دې جایز ناجایز کړي دي خو داسې یو ججم نه و چې تا له ستا د دروغو په جرم کې سزا درکړی وې خو نن به تاله مونږ په خپل عدالت کې د مرګ سزا درکو د مرګ سزا آواز کا هغه شیر علی خان ته دی آواز کا کم چت ډیر نازی دی چې نن تا زمان نه بچ کی نن که زه شیر علی خان دا پاره مړ شم نو مړ نیما ګولۍ چلو قمر خانه ګولۍ چلو تا زما پلار لوینا ورکولا هغه زما پلار دی چپ نن به دی مکه پلار لا مکه پلار لا به تا مر وجود لیکم چې تا وینې ساس کې اندر کې نه
زما خیال دے مجرمان پتختے دو کے کامیاب شو دی بچارتا زما نوم انسپکٹر شہباز خان دے او شہباز خان لکد باز تا مجرم صاحب پا پنج تو بازی رازے شبنم ماں فیصلہ کرے گا سر شبنم بڑا وعدہ کرو وعدہ آو خو زو خود آسر وعدہ کولنا گوانا سدی ہوئے آو زو تاسر وعدہ نکو انکار کو گورا زما پشانتی جی نکی خو بتاتا بزرگو ملوشی خو مور اور پلار پر دنیا کی مور اور پلار پر دنیا کی بیا بیا نہ ملاوے گی دیر دا افسوس خبر دا ستا مور اور پلار جوندی دی ہو آغا آغا دا تانا خفا دی چی مور اور پلار دو نبخی نو خدای با دیم نبخی سکا چی تا مور دا خپو دا لاندی جنت دی لارشا او د مور پلار نه معافی وغواړه معافی ته وغواړه معافی ته وغواړه ګوره اول ته خپل مور پلار راضي کا بیا به زه تا سره واده کوم شاباش بچی شاباش دی گند ماحول کی می پڑوں بیزر جو داسے فرشتہ اولی دا چیز آماز بیتے نری کے لارو خولا زتان معافی بڑا ماں معاف کا کہ معافی غواڑی نہ دخپل پلار نو واڑا کم چی دپس در پدر گرزی اور شب جی خپل پلار دے رضا کا ابا یا اللہ لڑی گناہ گار ماں گناہ انہوں معاف کا خدا تو لڑی ہوئی بادشاہ ماں معاف کا خدا ابا کا ماں معاف کا ماں معاف کا ہو جا رہا پچھو پچھو ہو جا رہا دخل گناہ انہوں معافی پاک پروردگار نہ ہوا رہا ولی چی اگر پلے توبے دروازے سلیر شیٹے گناہ ساتھ لی دی آگے لوئے بادشاہ دے غفور رحیم دے
وزما قبر جنی ماشو کی تو چی کلم ماوینے کنا نستان دیت رو کی زما خود ازلا پولای پولای کو لیوانے سپیلا نے دیکھ رما او زما حاغ رقیب لا ترڑتی تنگ ترڑتی تنگ ترڑتی تنگ اگڑا ورسی اور رس گڑا گانے ورت کے د مٹے رانی سو گاڑی تے رکھے جو چی بوز نہ وقت کی صحیح موقع باندې راغلی دا ستا د دشمن دلبر چنغله ده کلندر یا دشمنی په خپل ځای او د تور سر عزت په خپل ځای او بیا شیرخان پښتون دی پښتون او پښتون خور او مور پیژني دا جنای زما عزت دی زما رندار ده چې تا ستا رندار ده نو بیا تم زمون دشمن یې نن به تم ژوندی نه ځې شل کال مخ کے تاز مافدار سمندر خان خلق پا مخ کی وجہ لے ہوں سہم دہاغ سمندر خان دے دہاغ سمندر خان دے خشو خشو شیر علی خانا جتا ہم دمر کھلے تا پاک پل راغ لے مر کھپ کے دشمنانو دما باغ پاک اللہ باندی پورا پورا یقین دے زما مرم ستا
تاسو هم د غیرت د لاله نه زکا چې الله د حق بل کړی چې د میدان پرې د دشمنانو نن به موږ ستاسو په وینو د دشمنۍ هغه تاریخ لیکو چې ټوله پښتونخوا به یاد ساتي زما نوم قمر خان دی قمر خان او زه دشمن د قمر رالغړو ستا د مرګ خو ما ډېر انتظار وکړو اوس په دې د زوی په شان کوتره کوتره کوم مسلمانان شوي حق الله حق الله Wala bache
مبارک شاہ شریف خان تازوی لا اللہ تعالیٰ رہے جانور کو Bastok ne jury. Bazama sırası.